مل صاحب سړي مشي پروګرام ته په خیر رالی. پښتنه لکه عمومي اوله کومه چې څومره جدي چې مول زده کوونکي تاسو نن په افغانستان ښوونځیو کې لري او څومره تاسو سکالي یعنی په 1400 نوي کې فارغ کړل د 12 نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تیر کال زموږ د فراغت کچه شاوخوا 300,000 تنه وه او زموږ د پلانونو له مخې سر له سبا چې زه یې مخکې له مخکې ټولو درنو ښوونکو او زده کوونکو او کورنیو ته مبارکي وایم. زموږ نوی تعلیمي کال پیلیږي. زموږ د ارقامو له مخې او زموږ د پلانونو له مخې به انشاءالله 1.1 میلیون نور زده کوونکي یا 1,000,000 نور زده کوونکي به انشاءالله د معارف نوي سیستم ته نوي راجذب سي او په دې ډول سره به زموږ هماغه اوسط یا منځنۍ کچه د ښوونځیو د زده کوونکو د ودې چې په کال کې څه باندې 1,000,000 نفره ده هغه به ژوندی وساتلی سي. یوې بلې ستونزې ته مې اشاره کوم. دا د افغانستان د موجوده ډېرو ستونزو د حل یو کلي د نوي نسل باسواده کېدل ګڼل شوي دي اقمل صاحب، خو په دې ډېرو سیمو کې ښوونځي بندي او که چېرته د مکتب په نوم باندې مثلا کمځای شته دی بیا هلته هغه وړ ښوونکي نشته او یا تدریسي مواد نشته، دې ستونزې ته څنګه حل لټوئ؟ ستره ستونزه په افغانستان کې ناامني ده. ناامنۍ لا هم په افغانستان کې څه باندې 1500 ښوونځي بند ساتلي دي او ناامنۍ لا هم زموږ تحصیل کرده یا پوه ځوانان له دې نه راګرځوي چې دوی دې د پوهنتون نه له فراغت وروسته له کلیوالو سیمو ته ولاړ سي او په لرې پرتو سیمو کې د استادانو په توګه کار وکړي او یا هم تدریس دي وکړي. د همدې امله موږ په ډیری ولسوالیو کې خصوصا د ښځینهو په برخه کې هیڅ مسلکي استادان نه لرو. د دې ترڅنګ مالی ستونزې هم د دې لامل ګرځېدلې دي چې ځینې زده کوونکي د زده کړو محروم پاتې سي. همدا اوس چې په کابل کې موږ په هر کوڅه او هر ګزار کې موږ ښوونځي لرو، متاسفانه بیا هم داسې ماشومان لرو چې هغوی ښوونځیو ته نسي تلی. بنان دوه درې عوامل دا ټول سره راټولېږي او لار دې ته خلاصوي چې متاسفانه لا دې هم موږ په افغانستان کې شاوخوا 3.5 میلیونه د 3 نه تر 3.5 میلیونه پورې ماشومان داسې ولرو چې لا هم متاسفانه ښوونځیو ته نه ځي. بلکل اقمل صاحب، تاسو 3.5 میلیون یاد کړل، یو دوه جزه لري همدغه مسله په کې یادو. یو خدا چې دا د معارف وزارت دغو مکتبونو په اړه باندې څه معلومات یا پلټنې هم کړي دي چې په نوم باندې میلیونونه ډالر اخیستل شوي دي خو اصلا نه هلته معلم شته دی او نه مکتب شته دی. دویم، تاسو دا 3.5 میلیونه چې شاګردان یادوئ چې مکتب ته نه ځي، څومره شمیر جنکۍ په دې کې شاملې دي چې دوی ښوونځیو ته نشي تللی؟ د هغه ښوونځیو په اړه چې ویل کېږي چې شته نه خو په نامه میلیونونه ډالر اخیستل سوي، زه د معارف وزارت داسې یو کارکوونکي په توګه چې له تیرو شاوخوا 4 کلونو راهیسې کار کوم او د معلوماتو د یوې سرچینې په حیث ټول معلومات د معارف له ځان سره ساتم، متاسفانه یا خوشبختانه داسې څه په خپله حافظه کې زه نه لرم او که چا ویلي هم وي تر اوسه پورې دا نه ده ثابته کړې، یوازې د ادعا په کچه کې پاتې سوې ده. د ښوونځیو نه بهر ماشومانو ستونزه متاسفانه لا هم موجوده ده. عوامل ما تاسو ته درته وویل چې یو ستر عامل یې ناامني ده، بل ستر عامل یې همدغه د اقتصاد ستونزې دي چې کورنۍ کمزوری اقتصاد لري، او درېیمه ستونزه هم متاسفانه په کلیوالو سیمو یا لرې پرتو سیمو کې د نجونو پر وړاندې ځینې کلتوري ستونزې دي چې دوی اتم یا نهم صنف ته په رسېدو ښوونځی پرېږدي یا د ښځینه ښوونکو د نشتوالي له امله دوی ښوونځي ته نه ځي او یا هم ځینې نورې کلتوري ستونزې دي او همدارنګه بېرته راګرځو مالي ستونزو ته. د خپله د معارف د وزارت لا هم موږ ته دومره بودیجه نه ده راکړل سوې او نه یې هم لرو چې پوره درسي کتابونه ورباندې چاپ کړو، پوره تعمیرونه ورباندې جوړ کړو او پوره ښوونکي ورباندې استخدام کړو. لا هم موږ له شدید کمښت د کتابونو د ښوونکو او د تعمیرونو سره مخامخ یو. یعنې تدریسي موادو مشکل به شاید اوسي کېدای شي موسسات کومک وکړي یا نړیواله ټولنه. یوه اساسي پوښتنه دا ده، تاسې وایئ چې په ډیرو اطرافو کې خصوصا شاید جنکۍ د کلتوري وجه نه اجازه ورنه کړي یا بله وجه وایي چې تاسې ځینې معلومات لا تر اوسه ارقام نه لرئ. پوښتنه دا ده چې د معارف وزارت د دغه عامه پوهاوي دپاره څه کولی شي چې یو مکتب جوړوي، ښوونکي باندې مصرف هم کوي، مګر هم د شاګرد د راجذبولو دپاره او فامیلونو ته یې قناعت ورکولو دپاره مثلا کم کار نه کوي. په دې برخه کې تاسو څه پروګرام لرئ راتلونکي کال ته، ځکه تاسو به سبا ته اوله ورځ د مکتب رسمیت پیلوئ؟ زه برعکس تاسو باور لرم. زه ما باور دا ده چې چیرته ښوونځی سته، چیرته معلم سته، زموږ له توقع او زموږ له تمې ډیر زده کوونکي ورته مراجعه کوي، زموږ له تمې او له توقع ډیر ماشومان ورته مراجعه کوي. په هغو سیمو کې چې ښوونځی نسته، په هغو سیمو کې چې شدیده ناامني ده، او یا هم په هغو سیمو کې چې
لګتر لګا کنټرول په حد کې حکومتي نسته چې په نورو سیمو کې په عادي ډول سره موجود ده او هلته شدید مخالفتونه په نظامی برخه کې موجود دي. د خ معرف د رشت په برخه کې هلته بیا توان مشکله ده چې د پوهنې د وزارت دی ورسیږي. خو په هغو سیمو کې چې خوانځای موجود ده، معلم روزل سوی او درسي مواد موجود دي، هلته توقع د خلکو هلته د خلکو مراجعه پوهنې ته ترغه هم لوړه ده چې موږ او تاسو یې تامه کولای شو. همدا اوس هم په ډیری سیمو کې زموږ د خوانځیو خبره همدا ده چې په موږ باندې بیروبار د زده کوونکو ته موږ ته باید نوي خوانځي جوړ سي. د همدغه ستونزې د مخنیوي لپاره او د حل کولو لپاره موږ هر کال شاوخوا زر خوانځي یا ایجادوو یا ابتدایي متوسطه او متوسطه لیسې ته ارتقا کوو او په همدغه ترتیب سره مختلف نورې لارې چارې دې ته جذبوو چې د خلکو د مراجعه لپاره موږ ځواب موندلی ووسیږي. ولس په ډیر خډه ول سره تیار ده دې ته چې د معرف خدمات ورته ورسیږي او دوی وانډه واخلي. اما شدید مشکلات په دواړو خواو کې، هم د نامنۍ په برخه کې او هم د اقتصاد په برخه کې، هم په نه زوروي، هم په ټوله کې هواد زوروي او هم کورنۍ زوروي. محمد کبیر اقمال صاحب، کورم ودان د تازه معلوماتونه، خصوصا چې تاسو د یو رسمي ادرس نه د افغانستان په دې مهم تعلیمي برخې خبرې او نظرونه شریک کړل او راتلونکي پلان هم ذکر کړو، ځکه سبا سه شنبه به اوله ورځ تعلیمي کال پیلېږي. کورم ودان، مننه.